درزی زمیش که پس می سلامون درزی گور سلام کی ثوابون درزی یو ظلم می دیا حق شیرون درزی و زمان بسن اصا یادون درزی استا پا یادون خوزو مرتی رو ما واو بس پرهد با ایزمونگ خوب بس راجه و دقا راجه و نو مل سوم رخه و نو سیرب خراکون و یخ شیخ شربتون و مسخوتن که تراویه باوی و لاسو که تسپیه باوی او تازه تازه شمله باوی و مل دام زی باوی جماعت بروان و لوی و معشومان و حل تا بیان و بیان با دا قرآن و او بیا با یو دعا و دعا با دا مولا و مولا با لاس که ولی و دیر خلق راغله و ختمه چی ختمه چ ختمه دا دوه سو خخ کلی پیزا شو جماعت نه چې بهر شو یو بل نه خبر شو بیا یې ته وزه شو هغه ته اقتصاد شو برات به ایستا څنګه روزي وي ګراني وي که خی وي او ماښام کې چې به تږی شي نو تاسو ته شوملې وي او اره زه خبره کوم تا ته د زړه سره کوم په تاسو په کېدمه زه او تا ته یادېدمه زه ما ته یادېدلې ته زړه کې مې ساتلې ته یو مړه ده توره ونو ټوله دا کیسه ونو واو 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 حدونه جی حدونه ډېر ښه ډېره مننه پر احمد بھائی چې ډېره موږ تاسو پروګرام واورې پرون خو مې هم څه د ګنټنۍ مو کې اورېدلې وو خو زما سره سیګنل هم کمې کاو نه مې راوېدو خو زه خره نن مېلاو شمال چې خبرې وسو وکړو پر احمد بھائی ته پروګرامونه په دې نه خو انشاءالله ورو